سلامونه او درنښت ګران لیدونکو هیله لرم ټول به روغ جوړ یاستئ او صحت جامع مو پر تن وي په دې ویډیو کې درته په آی پی سروسز باندې کار کوو چې کوم سروسز موږ سره بای ډیفالت رن وي کوم خدمات باید موږ بند کړو او د سکیورټي څومره مشکلات له دې جوړېدای شي نو ویډیو تر پایه وګورئ انشاءالله د آی پی سروسز په هکله درته پوره خبرې کوم ملګرو راځو داسې یو ډیوایس اکسس کوو چې هغه باندې بیخي کار نه شي صحیح ده چې موږ وګورو چې بای ډیفالت کوم خدمات په یو مایکروټیک راوټر بورډ باندې رن وي صحیح ده زه که راشم ملګرو تاسو آی پی سروسز چېرته پیدا کوئ شئ آی پی باندې به کلیک وکړئ او بیا به دلته راشئ سروسز ګرانو ملګرو دا هغه خدمات دي چې ستاسو دپاره په دغه مایکروټیک ډیوایس کې بای ډیفالت رن وي دغه خدمات څه کوي تاسو ګوره په دې کې خو به ځینې خدمات پیژنئ د نمونې په ډول اف ټي فی اس اس ایچ ټلنټ ډبلیو ډبلیو ګورئ ملګرو اوس دغه د مایکروټیک ډیوایس دی دا ډبلیو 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 خدمات رن دی پې او دا کم پورټ کاروي ټي سی پي پورټ 80 یعنی دا ډیوایس اوس په پورټ 80 باندې لیسننګ کوي موږ په سکیورټي کې وایو چې پلیز مهرباني وکړئ شټ ډاون آل unused پورټ موږ وایو که نه چې ټول هغه پورټونه چې نه کاروئ هغه بند کړئ چې دا پورټونه معنا دا خالیګاه دي چې خلک پرې ټیک کوی شي نو موږ بیا دې نه فزیکل پورټ معنا ماخلو د سویچ پورټونه دي تاسو نه کاروئ شټ ډاون یې کوي که نه مینولي صحیح ده همدارنګه دې نه موږ لاجیکل معنا ماخلو کوم پورټ چې ته نه کاروئ هغه بند کړه د نمونې په ډول ګوره اتیا ډبلیو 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 ته نه کاروئ که نه چې پورټ 80 دی نو دا بند که کنه یا ټلنټ نه کاروئ خو پورټ 23 بند که کنه ځکه داسې ټولز اویلیبلز دي چې د نمونې په ډول پورټ سکینینګ کوي ان میپ ایډوانس پورټ سکینر سافټویر دی چې ستاسو نیټورک سکین کوي کوم پورټونه چې خلاص وي خلاص پورټونه موږ ځکه وایو چې خلاص پورټونه مو پرېږدي زیاتره ملګریان دا فکر کوي چې د دې ته یوازې فزیکل معنا ده فزیکل معنا هم ورته شته خو لاجیکل معنا هم ورته شته نو دا یو خدمت دی ته یې نه کاروئ بند یې کول د خلاص پرېغوستی دی people can attack using port 23 because ستاسو ډیوایس په دې باندې لیسننګ کوي که نه نو دا خبره ستاسو په یاد وي خو که زه راشم ګوره بل ډیوایس د اکسس کوم نو هغه داسې دی چې په هغه کې الرډي ما یو څه کار کړی دی نو میبي هلته یو څه ډېر څومره چې تاسو دې کار کوئ نو لکه نور خدمات تاسو رن کوئ نو بیا دا ډیوایس په هغې باندې هم لیسننګ کوي تاسو دلته کتی شئ ګوره چې دلته اوس ما ډي سی پي چلولې ده ډي سی پي مې نه ده چلولې وبښئ ډي سی پي کلاینټ په توګه مې کارولې نو د پورټ 68 کاروي ډي سی پي کلاینټ چې کله غږ کوي او سرور یې بیا پورټ 67 کاروي نو تاسو دلته نور زه به نور خدمات انشاءالله رن کړم تاسو به دا بیا وګورئ دا اوس لکه ګوره د بي ټیسټ سرور په توګه کار کوي چې په دې پورټ باندې دا غوږ یې ایښی دی او څه دی په دې به انشاءالله په یو یو اوس پوه کوم ښه ملګرو ورخطا کېږئ به نه چې دغه خدمات څنګه رن وي د ډیوایس ګوره په دې ډیوایس باندې خدمت رن دی د ډبلیو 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 د اتیا یعنی یو دا غوږ دی اتیا ته او که څوک دې ته په اتیا باندې غږ وکړي نو دا ورته وایي چې یس زه اویلیبل یم د نمونې په ډول اتیا څه معنا ګوره د دې ډیوایس آی پی اډرس دی 10.0.0.1 او یو کس راغلی د ویب نه دا اکسس کو نو ګوره دا ورته وایي چې ها زه دا یم ډیوایس اکسس کو معنا دا چې پورټ 80 دلته اوپن دی ګوره څه چې کوي هغه کولی شي فکر مو شته که نه ګوره کویک سیټ اپ ورته خلاص شو نو بل تاسو دلته که اوس راشئ ملګرو مخکې د ډبلیو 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 ته دلته ډي لیکلی دی او اوس یې سی لیکلی ډي معنا ډینامیک او سی معنا کنیکشن چې دا اوس ورسره کنیکشن هم شته نو زه که راشم بیرته دا رابند کړمه نو لږ وروسته کنیکشن ګوره بیرته ختم شو اوس که ته وایې چې نه وروره زه دا یو پورټ 80 چې کوم دی انسیکیور طریقه دا زه نه کاروم نو سمپلی په د کلیک وکړه دې نه راشه ډیسیبل نو تا دا خدمت ګوره ډیسیبل کو اوس ایکس آی راغلی معنا ډیسیبل انویلډ یعنې دا زه نه کاروم اوس که چیرې یو نفر راشي او دلته راشي ولیکي چې 10.0.0.1 نو دا به اوس دا ډیوایس نشي اکسس کولی ګوره تا پورټ 80 بلاک دا دغه خدمت بلاک اوس به پېښ شوي دا سکیورټي د خاطر ډېره اهمه خبره ده تا پورټ 80 بلاک کو یو هول یا سوری تا بند کو نو څومره چې تاسو یو کور یو له هره خوا نه مخه خلاصه وي نو کاره خبر چې هر څوک به پې ټیک کوي خو تاسو بیا که کاروئ ډبلیو ډبلیو دا وره انیبل کې راشئ
ډب چې کوم دی SSL سره وکاروئ چې پورټ 443 دی تاسو په دې کلیک وکړئ دا به سرټیفیکیټ غواړي د لپاره تاسو کولی شئ به سرټیفیکیټ د مختلفو کمپنیو نه واخلئ یا خپله هم ورته را جوړولی شئ چې را جوړې کړي دي صحیح ده ښه نو دا خو پوه شوي ملګرو چې کوم وین بکس سافټویر دی تاسو چې کاروئ دا خپل هم پورټ کاروئ پورټ 8291 چې دا پورټ تاسو چینجوي هم شئ دې نه کلیک وکړئ راتلونکي کې به انشاءالله اوس موږ چینج کړو دې نه چینجوي هم شئ او تاسو دا بندوي هم شئ مکمل چې بند مو کړو نو بیا یې د وین بکس په تھرو څوک نشي اکسس کولی اوس بل خدمت دلته چې دی ملګرو هغه تاسو وګورئ ټیلنیټ دی ټیلنیټ په 423 باندې ګوره زه راځم د ټیلنیټ هم خلاص پرې غوستی دی تاسو پوهېږئ چې ټیلنیټ موږ نه کارو ځکه ټیلنیټ چې دی هغه انسیکیور دی کوم کمانډس چې دي هغه مکمل څه باندې ځي اوس دلته راځم 10.0.0.0.1 دا خدمت دی چې بای ډیفالت دلته رانیو ګوره پورټ نمبر څو دی 23 او دا چې نه اوپن کوم پاسورډ مانه غواړي اډمین یوزر نیم به زه پاسورډ پیس ما ډیوایس اکسس کو فکر مشته دلته راشم تاسو ګورئ چې د ټیلنیټ سره لیکلي چې ډینامیک دی دا اوس رن دی او کنیکشن دی چا سره کنیکشن دی ګوره دغه نفر سره کنیکشن دی په ریپورټ نمبر باندې نو معنا دا ګوره اکسس یې کو وای چې دا ټیلنیټ خدمت زه نه کاروم چې نه کاروم نو ولې خلاص دی دا خو یوه ټیک دپاره یو لاره ده نو سمپلی دا انتخاب کا او ډیسیبل کا اوس له دو وروسته به دا ډیوایس اوس ټیلنیټ نشي کولی ته راشه رن او دې ځینه آی پی ایډرس 10.0.0.1 پورټ 23 او اوس نشي اکسس کولی ګوره خدمت بلاک کو انشاءالله چې په شی ویاستئ چې هغه خدمت چې نه کاروئ هغه بلاک کړئ اوس زه وایم نه زه انیبل کوم خو دغه پورټ 23 چې کوم دی که نه هر چاته معلوم دی چې ټیلنیټ 423 دی نو بیخي ول نون دی راځئ لږ چینج کړئ د نمونه پر زه وایم چې دا پورټ نمبر 23 کا اپلای اوکې ګورو راځو چې اوس په پټي سافټویر په تور تاسو اکسس کولی شم اوس دلته راځم آی پی ایډرس هماغه دی 10.0.0.1 او دې ځینه زه هماغسې ګوره بای ډیفالټ خلک چې ټیلنیټ مسز کوي 423 کاروي که نه زه دې نه اوپن کوم په دې به نه اوپن کېږي اوس ځکه ما چې کوم دی هغه بدل کو نو اوس چې څوک دا اکسس کوي اوس نو هر چاته خو ټول خلک هماغه ډیفالټ پورټ نمبر ورته زوي که نه نو که 10.0.0.1 لیکي او پورټ نمبر 23 لیکي نه به اکسس کېږي 23 دی اوس به داسې پورټ نمبر هم ورته بدلوی شي خو دا هم هغومره پوخ لکه خلک ان میپ کاروي پورټ سکینر ایډوانس ټول کاروي نو په هغې هم به اکسس کولی شي او سرچنګ کوي او تاسو ټول هغه اکټیو پورټ نمبر یا پورټ اډرس معلوموي دا هم ډیسیبل کړم اس اس ایچ خو پوهېږئ اوس اس ایچ سکیور دی نه دی مشکل نشته اف ټي پي بای ډیفالټ کورس تاسو دا مایکروټیک ډیوایس په اف ټي پي باندې هم خلکو ته لیسنینګ کوي ډیوایس از اف ټي پي کارم کوي اف ټي پي سرور چې خلک اکسس کړي تاسو بل ته کتلې فایلز ته راشئ ګوره مثلا ته یو څه فایلونه دي موږ بای ډیفالټ بیک اپ اخلو هغه دلته پروت وي که نه تاسو ګورئ چې ایکسپورټ ډاټ آر اس سی دی همدارنګه یو بل بیک اپ ما اخیستی دی هغه دلته پروت دی ما سره دلته زما د کنفیګریشن باینري بیک اپ پروت دی زه یو نوی بیک اپ هم اخیستی شم دې نه ګوره زه راځم دلته ټرمینل ته د په خطر تاسو ګورئ کوم بیک اپ چې موږ واخلو بای ډیفالټ دلته پراته بیا موږ ډاونلوډ کولی شو هغه خپل څه ته یې وړلی شو که نه کمپیوټر ته یا بل ځای ته دا خو آی تھنک مخکینی ویډیوګانو کې دا بیک اپ اخیستل طریقه مو ښودلې ده زه دلته راځم یو بل بیک اپ اخلم د کنفیګریشن ایکسپورټ کراته یو فایل چې نوم به یې ماهر افغان ډاټ آر اس سی دلته هغه فایل راغلی ماهر افغان د کنفیګریشن کوم فایل چې دا به دلته پروت وي نو تاسو به ریسورسز کوم کتلی شئ تاسو سره څومره ځای دی دلته بای ډیفالټ نو ګوره دا فایلونه دا ما دې په خاطر څه کوو چې تاسو وګورئ ماهر افغان آر اس سی دا څو فایلونه تاسو وګورئ ایکسپورټ دلته پراته دي اوس دا زموږ ډیوایس په پورټ اف ټي پي پورټ ته لیسنینګ کوي دا غوږ نیولې دی راځئ چې زه اوس دغه فایل زی له سافټویر په واسطه دا اکسس کوم صحیح ده ایف ایډرس دی 10.0.0.1 نیم دی اډمین پاسورډ هم دا دی او په کوم پورټ باندې لیسنینګ کوي اف ټي پي بای ډیفالټ آی تھنک پورټ 21 لیټس کنیکټ اوکې او دغه دلته ماته اکسس شو دا ګورئ دا د هغې ډایرکټري ده ماهر افغان ایکسپورټ او دی والا زه کولی شم چې دا ماهر افغان دغه دلته ډاونلوډ کړم سمپل نو دا ډیوایس په اف ټي پي باندې لیسنینګ کوي نو چې لیسنینګ کوي اوس هلکه چې نه دی په کار نه یې کار ښه نو ولې دې خلاص پرېوستی انتخاب اینډ ډیسیبل اټ اوس یې به هېڅوک نشي اکسس کولی
اوس به یې څوک نشي اکسس کولی نو کوشش وکړه نه به یې اکسس کولی اوکې نو دغه خدمات دي تاسو وکتل اوس ګوره بل د ډیسکوري خدمات پران دي د ری سی پی کلاینټ دی بی ټیسټ خدمت آی تھنک دا د خطر رن دی کنه چې ما وخت دلته ټولز ته راغلم او بی ټیسټ سرور مې انیبل کړی دا ګوره دا خدمت اپلای اوکې هغه خدمت هم ولاړې زما نه په کار ته ګورې ملګرو بای ډیفالت ما ته چې اوس خدمت رن وي مخکې مې تاول ډیوایس اکسس کو اوس داسې ډیوایسونه چې هغه کې ته کار کې او ته خپل خدمات رن کې نو خو بیله خبره ستا به ته اړتیا وي خو یو څه خدمات خپله رن وي نو دې کې کوشش وکړه چې کار وکړي اوس ګوره ډي سی پي کلاینټ دی ولې دا د زمونږ دا ډیوایس چې دی دا د ډي سی پي په واسطه دلته دا اډرس یې اخیستی دی که دلته زه راشم آی پي ته ډي سی پي کلاینټ ته ګوره دا د ډي سی پي نو دا هلته په دغه پورټ اډرس باندې کار کوي چې 88 دی خو که دلته ګوره اوس شپېته باندې کار نه کوي خو که زه راشم زه دې نه ډي سی پي رن کوم بیا به انشاءالله چې کار شروع کړي آی پي and let's come to DHCP server and just DHCP setup simply یو DHCP سره رن کوم اوس ګورئ دا شو کنه اوس وګورئ تاسو په DHCP اوه شپېته باندې هم کار شروع کړو ځکه سرور عموما په اوه شپېته لسنینګ کوي آی تھنک همداسې ده نو اوه شپېته اته شپېته DHCP په اته شپېته چغه وایي او چې کله آی پي اډرس غواړي اته شپېته کاروي او آی تھنک دا سرچ کوم چې ګډوډ نه کړم پکې ښه لیټس DHCP انټرنیټ څنګه نشته چې دغه پورټ نمبر اته شپېته څوک کاروي اوه شپېته څوک کاروي چې په دې کې درته صحیح معلومات درکړم چې بیا ونه وایي موږ نه هم کله ناکله خبره لږه ملګرو نو سرچ مې وکړو کله کلاینټ چې کله ملګرو ریکویسټ لیږي نو دیو پورټ اته شپېته کاروي ښه او ډیسټینیشن یې اوه شپېته وي معنا دا او کله چې سرور بیرته ریپلای ورکوي نو سرور چې کوم دی هغه سورس پورټ اډرس یې اوه شپېته او غږ کوي په اته شپېته باندې تاسو وګورئ چې اوس دی په اوه شپېته غوږ کېښودو معنا کله چې کلاینټ ماته غږ کوي په اوه شپېته به غږ کوي ګوره فکر مو شته همدارنګه که زه اوس دلته ان ټي پي او نور خدمات رن کړم نو د هغې خدمات به هم راشي اے پي آی او اے پي آی اس ایل دا خیر پرېږده وایي ځکه دا د مختلفو نورو ډیوایسونو او سافټویرو په واسطه چې موږ دلته کار کوو مایکروټک سره نو هغه دلته رن کېږي ورته نو ملګرو کوم خدمات اوس وکتل په دې پوه شئ چې کوم خدمات تاسو نه کاروئ نو د سکیورټي له خطره هغه ډیسیبل کړئ او کوم خدمات چې کاروئ خیر پورټ اډرس یې ډفرنټ کوي ځکه دومره خلک سرچ نه کوي چې پورټ سکینر اډوانس ټول او هینډ میپ دی وکاروئ هغه چې کاروئ هغه بیا بېله خبره بل خلکو ته به ستاسو آی پی اډرس هم باید نه وي معلوم نه خو بیسټ سکیورټي دا ده چې کوم خدمات تاسو نه رن کوئ نو هغه تاسو ډیسیبل کړئ ځکه دا خبره موږ په سکیورټي کوو چې ان یوزډ پورټ پلیز ډیسیبل اټ نو هغې نه هم فزیکل معنا راځي او هم لاجیکل نو په دې ویډیو کې تاسو د آی پی سروسز مختلف خدمات وکتل د هغې ډیسیبل کول د هغې پورټ اډرس او پورټ نمبر چینجول مو وکتل